الرحمن الرحیم. ما فیسبوک یو اعلان هم تیر کړی و چې جادویي سهار څنګه پیل کړو، په دې باندې به خبره کوو، ویډیو جوړوو. نو دغه ویډیو مې هم میریکل مارنینګ باندې جوړه کړې ده. دغه سهار کې عموما دغه نوی نسل چې اوس ګورو ډېر زیات سهار کې ښه پاڅېدونکی نه دی، یعنې وختي نشي پاڅېدلی، یو څه کمزوري ورکې راغلی دی. هغه موږ جوماتونه چې دي د ورځې له خوا نه ښه ډک وي، خو سهار له طرفه چې دی یو څه اما یو سب سپین ږیري ولاړ وي، نور کسان نه وي. عموما په زیاترو مذاهبو کې د اسلام په شمول د سهار د عبادت وینا شوې ده چې باید خلک سهار کې عبادت وکړي. هغه که مثلا سیکان دي، هغه که مسلمانان دي، دوی باید سهار وختي خپل عبادتونه ترسره کړي. یو دلیل هم دا دی چې سهار کې برکتونه وي، او د برکتونو دلیل دا دی چې د مکمل یوې کاري ورځې 4 ساعته 15 ساعته کار که سهار کې وشي نو په 1 ساعت 1.5 ساعت کې ترسره کېږي. او یو دلیل دا دی چې سهار کې سړی ډېر زیات متمرکز وي، اجتماعي رسنۍ چې وي ټول خلک ویده وي، ګل وي، ټلیفونونه نه وي، نور مزاحمتونه نه وي، تلویزیون کې تازه خبرونه نه وي. داسې یو وخت وي چې سړی کولی شي چې هغه په ټولې توجه سره خپل کار ترسره کړي. نو هغه کار چې په 15 ساعتو کې د ورځې په جریان کې ترسره کېږي، هغه کار کولی شو چې سهار کې په 1 ساعت یا 1.5 ساعت کې خلاص کړو. او د عادي خلکو، کامیابو خلکو او د غریبو او میلیونرانو ترمنځ یو فرق هم دا دی چې میلیونران خپل سهار وختي پیلوي، حد اقل 3 ساعته مخکې پیلوي. که تاسو د ډیرو مشهورو مالدارو خلکو هغه پس منظر یا بکګراوند مطالعه کوئ، نو تاسو به وګورئ چې زیاتره خپل سهار یا 15 بجې پیلوي یا 6 بجې پیلوي. یعنې د نورمال خلکو څخه هغوی خپل سهار تل وختي پیلوي. بله خبره دا دی چې دغه که څوک خپل سهار وختي نشي پیلولی یا وختي نشي پاڅېدلی، باید خپلو عادتونو کې تغییرات راولو، ځکه چې خدای نخواسته بیا ډېر هېڅ خوند نه کوي چې یو سړی 80 کالو ته رسېدلی وي او بیا شاته وګوري هېڅ کارنامې ونه لري، هېڅ لاسته راوړنې ونه لري، هغه خپل ټول 80 کالونه یو قسم خالي ورته ښکاره شي. دا بیا یعنې ډېر بېمزې دی، ځکه بیا سړی نشي کولی چې خپل هغه 80 کاله ژوند چې دی هغه بیا سر نه هغه د ټیپ کیسټو باندې بیا له سره شروع کړي. دا ناممکنه خبره ده. نو همدا اوس وخت دی چې خپل سهارونه ښه ډول سره پیل کړو چې ډېر لاسته راوړو. موږ چې جادویي سهار وایو، هدف مو دا دی چې په کم وخت کې باید ډېر زیات کار ترسره کړو، ډېره ګټه مو هم ځان ته ورسېږي او هم مو چې دی نورو خلکو ته ورسېږي. بله خبره دا ده چې که چېرته یو سړي ته وویل شي چې انډیواله ته د 1 ترمنځ انتخاب لري، یو په دې معنی چې ته به غریب وي، ته به ډېر خراب انډیوالان لري، ته به ډېر بد ملګري لري، 4 بېشرعي به وي، او یا دی چې تا هغه ژوند عاید به چې وي ډېر زیات کم وي. او 10 هدف دا دی چې ته ډېر ښه ملګري لري، ښه دوستانو سره په رابطه کې، تا ژوند چې دی ډېر زیات ښه دی، او ته یعنې په خپل هغه 50 کلن ژوند کې یا 40 کلن ژوند کې فوق العاده ډېر زیاتې لاسته راوړنې لري. نو دغو دوو ترمنځ کومې انتخابوي؟ یو انتخابوي او که 10 انتخابوي؟ نو عموما یعنې همدا تاسو به اوس هم وایئ چې یاره 10 انتخابوم، یو نه انتخاب. خو اوس د 10 انتخاب چې انتخاب مو 10 وکړ، نو په دغه ډول چې موږ خپل ژوند مخکې بیایو، په دغه ډول سره موږ نشو کولی چې 10 ته ورسېږو یا هغه 10 نمرې چې دي هغه ترلاسه کړو. نو که غواړو چې هغه 10مه درجه یعنې هغه 10 نمرې ترلاسه کړو، نو د دغه لپاره باید په ژوند کې هڅه وکړو چې خپل عادتونه بدل کړو، خپل ملګري بدل کړو، او د خپل ژوند طریقې کې چې دی مثبت تغییرات راولو. هر نوی کال چې شروع کېږي خلک هڅه کوي چې وزن کم کړي، هغوی چې دی رژیم ونیسي، هغوی کتاب مطالعه شروع کړي. خو بیا ګورئ چې جنوري 20 25 چې شي بیا جیم ته تګ هم پاتې دی، کتاب لوستل هم پاتې دي، بیرته هماغه پخوانۍ قیسې سر نه شروع شوي دي. دې یو دلیل دا دی چې موږ له خپل ماضي سره ډېر سخت تړلي یو، داسې تړلي یو چې هغې نه شکېدل چې دی هغه یې موږ لپاره چې شی دی ډېر زیات سخت کار دی. دویمه خبره دا دی چې موږ په ماضي کې سخت راحته یو، یعنې کوم ژوند مو چې فعلا دغه بېخونده ژوند مو چې خپل ځان لپاره
ډیزاین کړی یا په دې کې یو دې کې آرام یو یعنې دا زموږ د کمفورټ زون دی هغه جیم ته خلک ځي یو ورځ دوه ورځې درې ورځې لس ورځې چې لاړ شي هلته چې اکسرسایز وکړي وزنونه پورته کړي حرکات وکړي نو بیا به څه شی کېږي په بدن کې یو قسم دردونه رامنځته کېږي کله چې بدن کې دردونه رامنځته شول وایي ولاکې مې نوره بوځې نور نه ځه نو بیا ګورئ چې دا رقم کټګوري چې تر اخره پورې جیم ته ادامه ورکړي تر اخره پورې خپل نوی کال چې پیل کړی تر اخره په ښه ډول سره مخکې بوځي دا موږ 5% خلک لرو یعنې د 5% نه ډېر زیات خلک نه دي بېرته هغه یعنې هغه 95% چې دي هغوی بېرته هماغه کمفورټ زون یا شاته تګ خوښوي او که چېرته اوس سړی غواړي چې فوق العاده ژوند ولري نو فوق العاده باید په مسلسل ډول باندې باید ته څه شی وکړې تمرین وکړې ته په مسلسل ډول د خپل عایدو زیاتولو باندې کار وکړې ته په مسلسل ډول باید نوي مهارتونه ترلاسه کړې ته په مسلسل ډول تمرین وکړې چې بالاخره دې وزن کم شي په دغه ویډیو کې لکه مخکې مې ویل ما بحث به دا وي چې ځینې لارې چارې له تاسو سره شریک کړم او دغه لارې چارې چې دي ما د میریکل مورنینګ په نامه کتاب څخه یاداشت کړي دي اوله خبره دا ده چې set your intentions که غواړئ ښه سهار پیل کړئ نو باید هغه خپل نیت او ارادو کې باید څه شی راولئ خپل اراده تعیین کړئ خپل نیت چې دی نیت باید وکړئ که موږ هر لمونځ کوو هغې لپاره نیت کوو که اودس کوو نیت کوو که کوم کار پیلوو هغې لپاره نیت کوو همداسې د سهار د پیلولو لپاره باید یو سړی څه وکړي نیت وکړي ګورئ د جمعې په ورځ زیاتره وخت ماشومان چې دي مخکې له والدینو نه راپاڅېږي خو کله چې د شنبې ورځ شي د یکشنبې ورځ شي د دوشنبې ورځ شي بیا چې دوی په زور راکش کوه چې هله مکتب ته ځي مکتب ته نه ځي مکتب ته ځي مکتب ته نه ځي مکتب ته یا موږ خپله وګوره د نورو ورځو چې دی موږ چې یو کله چې دفتر ته ځو ډېر په سختۍ له خوبه راپاڅېږو ولې د جمعې په ورځ چې دی یا د یکشنبې په ورځ چې په ځینو ملکونو کې رخصتي دی خلک چې دي ډیر وختي راپاڅېږي ځکه دوی اراده کړې وي چې یاره نن چې دی خپل سهار په ښه ډول سره پیلوم نو set your intentions مطلب دا چې سړی باید اراده وکړي او د مغزو د عقل او د بدن ترمنځ باید څه شی رامنځته شي رابطه رامنځته شي ګورئ کله چې یو سړی وایي چې زه سبا پرواز لرم دوبۍ ته ځم یا کوم ولایت ته ځم او هغه په طیارې کې ځم او پرواز مې 6 بجې وي نو دی اوس خپل ځان سره وایي چې زه باید سهار وختي پاڅېږم دغه میسج خپل هغه بدن ته ورکړ خپل دماغو ته ورکړ چې زه باید وختي پاڅېږم او تاسو وګورئ چې بیا سړی وختي بې له دې نه چې الارم سیټ کړی وي یا که الارم یې سیټ کړی وي د الارم د ځان نه دی مخکې را بیدار شوی وي هغې دلیل دا دی چې د بدن او د مغزو ترمنځ څه شی رامنځته شوی دی هغه رابطه رامنځته شوی دی هر سهار چې موږ پیلوو دا باید داسې پیل کړو لکه د اختر ورځ چې وي او هغې لپاره چې دی ای تبلیغانو خبره ته باید اراده وکړي بې له ارادې څخه نه کېږي دویمه خبره دا دی keep your alarm across زیاتره کسان چې دی خپل هغه الارم چې دی هغه زنګ ساعت چې دی هغه د خپل سر تک دی نو بیا چې دی په سترګې پټې وي لاس وهي چې چېرته دی هغه پیدا کړي باسه بټن وهي ګولې کړي بیا وایي 10 دقیقې بعد پاڅېږم بیا 15 دقیقې یو وخت چې پاڅېږي 7 بجې وي یا 9 بجې وي یا 8 بجې وي بیا په منډه وي set your alarm across the room خواله دا دی چې خپل الارم باید داسې یو ځای کې کېښودل شي چې د تخت یا تاسو د ویده کېدلو ځای او د الارم ترمنځ یو فاصله موجوده وي چې سړی جګ شي یو څو قدم ووهي الارم ته ورسېږي د هغه کوک چې دی هغه بټن چې دی هغه ووهي بېرته یې بند کړي نو کله چې دی په کوټې کې قدم وهي د خوب چې دی یو څه الوځي او یو څه چې دی هغه راویښېږي عموما سایکولوژي وایي چې بدن چې دی خپل الارم لري خپل زنګ لري کله چې د انسان داخلي زنګونه مړه شي نو هغه چې دی بیا په بیروني زنګونو باندې هغه اتکا کوي هغه کسان چې داسې کسان هم شته چې په 2 زنګونو په 3 الارم سیټ کوي یو موبایل کې سیټ کوي یو بل موبایل کې سیټ کوي او یو بل چې دی په ساعت کې وای په دغه باندې دا اولی دی هغه دویمه دی یعنی دا وګورئ د بدن دومره زیات الارمونه چې دي مړه شوي دي چې دی اوس په 3 الارمو باندې چې کېږي د ځان را بیداروي دریمه خبره دا چې کله سړی راوچات شو نو باید یو څه شی وکړي لکه برش یور ټیث خپل غاښونه باید برش کړي
دې سره یو خو دا دی چې هغه د خولې بوی چې دی هغه له منځه ځي. بل داسې دی چې ورو ورو سړی د چیش طرف ته ځي، هغه د آمادګۍ طرف ته ځي، هغه ویښتیا طرف ته ځي، هغه د خوب کوم فشار چې دی هغه ورو ورو ورباندې کمیږي. څلورم چې دی یو ګیلاس اوبه چښل دی، یو ګیلاس اوبه چښل چې دی ډاکټران هم توصیه کوي. بل دا دی چې د داخلي سیستم ټول تازه کوي. او بل عموما اوبه چې دی سړي ته یو هغه انرژي او قوت چې دی هغه وربخي. او پنځمه خبره دا ده چې شاور ډریس اپ این پری. سړی چې سهار کې راجګ شي که ځان باندې اوبه واچوي، پاکې جامې واغوندي، پس له هغې نه عبادت وکړي، نو هغه ورځې چې دی فوق العاده ښه تېرېږي، یو قسم د خوشحالۍ احساس لري تر اخر د ورځې پورې. نو دغه موضوعات وو چې له تاسو سره مې شریک کړل. په دویمې ویډیو کې چې دی په نورو میتودونو باندې خبره کوو چې څنګه خپل جادویي سهار چې دی په ښه ډول سره لا پیل کړو او ادامه ورکړو. ډېر زیاته مننه که ویډیو مو خوښ شوي له نورو دوستانو سره شریک کړئ.